یو وخت د باجوړ په یو شکلی او آرام کلی کې دوه ګاونډیان اوسېدل. یو یې حیات خانو، یو ساده او مهنتي بزګر. بل یې نعمت الله زرګرو چې د سرو زرو او ګارو کاروبار یې کاوه. حیات خان به هر سهار د لمر له راختو مخکې پاڅېده. لمونځ به یې کاوه، بیا به یې خپلو کروندو ته کار پیل کاوه. هغه ډېر مالدار نه و، خو زره یې آرام او پاک و. نعمت الله زرګر بیا ډېر شتمن و. سره زر، سپین زر او قیمتي ګارې یې ډېرې وې، خو ده زره تل د زیاتې شتمنۍ غوښتونکي و. د حیات خان د ښځې نوم زرغونه و. هغه قانع او نیک زره ښځه وه. د نعمت الله زرګر ښځه شمسیه وه چې خکله یې لرله، خو زره یې د لالچ نه ډک و. زرغونه او شمسیه به اکثره یو د بل کور ته تلې، چای به یې څښل او خبرې به یې کولې. شمسیه به ویل: زرغونه، ته ولې په دې سخت ژوند خوشحاله یې؟ که ستا میړه هم د زما میړه په شان کار درلود، نو ته به هم د صرف زرو ژوند لرلې. زرغونه به موسک شوه او ویل به یې: موږ ته خدای په ورکړه خوشحاله یو. یوه ورځ په کلي کې دا خبر خپور شو چې شاه فریدون به له دې سیمې تیریږي. ټول کلي خوشحاله شو. هر چا سوچ کاوه چې شاه ته څه ډالۍ ورکړي. حیات خان له ځانه سره وویل: زه شتمن نه یم، خو زما کار پاک دی. هغه له خپلې کروندې تازه غنم، سبزي او میوې راټولې کړې او په یوه پاک ټوکر کې یې شاه فریدون ته وړاندې کړې. شاه فریدون د بزګر ډالۍ ولیده او ډېر خوشحاله شو. هغه وویل: دا ډالۍ ساده ده، خو اخلاص پکې شته. زه داسې ښې خلک ډېر خوښوم. دا د سرو زرو ګوته ستا لپاره ده، حیات خانه. شاه فریدون حیات خان ته د سرو زرو یوه انګوټی ورکړ. حیات خان د خدای شکر ادا کړ او کور ته ستون شو. کله چې شمسیه دا واورېدل، زړه یې له حسده ډک شو. هغې خپل میړه نعمت الله زرګر ته وویل: یو بزګر ساده شیان ورکړل او د صرف زرو انګوټي یې واخیسته. که موږ شاه ته زیورات ورکړو، نو موږ ته به ډېر څه راکړل سي. نعمت الله زرګر هم د لالچ ښکار شو. څو میاشتې وروسته د حیات خان په کرونده کې یو ډېر لوی کدو راټوکېد. ټول کلی ورته حیران شو. حیات خان وویل: دا د خدای نعمت دی. زرغونه ورته وویل: دا کدو ډېر خاص دی. دا شاه فریدون ته ډالۍ کړه. نعمت الله زرګر او شمسیه د سرو زرو هارونه، بنګړي او انګوټي تیارې کړې. شمسیه وویل: دا ځل به شاه موږ ته خزانه راکړي. یوه ورځ دواړه ګاونډیان یو وخت د شاه فریدون دربار ته ورسېدل. حیات خان خپل لوی کدو وړاندې کړ. نعمت الله زرګر خپلې ګارې ښکاره کړې. ټول دربار غلی شو. شاه فریدون لومړي کدو ته وکتل، بیا یې ګارو ته نظر واچوه. هغه موسک شو او ویل: حیات خانه، ته بیا هم له زره ډالۍ راوړیده. زه ستا د ګارو نه لږ سره زر اخلم او دا بزګر ته یې ډالۍ کوم. شاه فریدون له ګارو نه لږ سرو زر واخیستل او حیات خان ته یې ورکړ. بیا یې وویل: دا ښکلي کدو زما په مارۍ کې ډېر خوښیږي، نو دا کدو زه نعمت الله زرګر ته ډالۍ کوم. اخلاص هغه خزانه ده چې هیڅ سرو زر یې بدل نشي کېده. نعمت الله زرګر او شمسیه شرمېدلي شول. هغې پوه شول چې لالچ یې سترګې رندې کړې وې. حیات خان بیا هم شکر ادا کړ او په آرام زره کور ته ولاړ. الحمدلله، هر څه د خدای له لورې دي. زه د خپل وس مطابق ډالۍ راوړیده. له هغې ورځې دا کیسه د کلي ماشومانو ته ویل کېده. اخلاقي سبق: اخلاص لرونکې وړوکې ډالۍ له لالچ ډکې لوی شتمنۍ نه غوره.